د کورنۍ چارو وزارت د امنیت تامین کې د پولیساتو ځواکونو د بیوسۍ ادارت کړه. د اسلامي امارت د پولیساتو ځواکونو په تړاو د ایران د اسلامي شورا د ملي امنیت او بهرني سیاست د کمیسون د دویم منشي له څرګندونو وروسته د هیواد د کورنۍ چارو وزارت په دې تړاو ادا ویچي ګواکې اسلامي امارت د سرحد په ساتلو کې پاتې راغلی او له جندالله ډلې سره همکاري لري بې بنسټه وبللې. د کورنۍ چارو وزارت ویان عبدالمتین قانی وایي چې اسلامي امارت د هیواد د سرحدونو امنیت ښه ساتلی دی. ښاغلی قانی ډاډ ورکوي چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هیواد پر ضد ونه کرول شي. د کورنۍ چارو وزارت ویان په دې هکله څرګندوي چې د افغانستان اسلامي امارت هغه ژمنه چې په دوحه کې کړي د افغانستان خاوره به خوندي وي او له هیڅ ترهګرې ډلې سره همکاري نه کوي چې ګاونډي هیوادونه او ټولو لوري د افغانستان له خاورې زیانمن شي. د ایران د اسلامي شورا د ملي امنیت او بهرني سیاست د کمیسون دویم منشي یعقوب رضا زاده تر دې مخکې له یوې ایراني رسنۍ سره په مرکه کې ادا کړې وه چې د اسلامي امارت او پاکستان سرحدي ځواکونه سره لرې چې له ایران سره د ګډو پولو په ساتلو کې پاتې راغلي په ځینو برخو کې له جندالله ډلې سره همکاري هم کوي. نوموړي همدارا دې دا کړي چې له جندالله سره د اسلامي امارت او پاکستاني ځواکونو همکاري په ایران کې د جندالله ډلې د غښتلي کېدو لامل شوی. یعقوب رضا زاده ویلي چې د افغانستان او پاکستان پوله ساتي او وطلوال ځواکونه خپلو سرحدونو ته هیڅ ډول اشرافیت نه لري او له بده مرغه د نفاق د عواملو له ډلو سره همکاري کوي او دا د دې لامل کیږي چې دغه حبیس عوامل زموږ پولو ته ننوځي. د چارو ځینې شنونکي بیا له اسناد او شواهدو پرته له نورو ډلو سره د اسلامي امارت د همکاریو په تړاو د ګاونډیو هیوادونو ادایې بنسټه ګڼي. پخوانی ډیپلومات عزیز میراج په دې هکله رسنیو ته وایي باید دغو مسایلو مستند ووایي چې په دې برخه کې اسلامي امارت مسؤول وي او که چیرې داسې څه وي چې اقدام وکړي او که نه وي د افغانستان له حیثیته دفاع وکړي. د نړیوالو چارو شنونکی نجیب الرحمن شمال هم څرګندوي د افغانستان اوسنی سرپرست حکومت هغه ژمنې پر بنسټ چې په افغانستان او سیمه کې د سولې او ټیکاو د ټینګښت لپاره د نړیوالې ټولنې په وړاندې لري اجازه ورنکړي چې افغانستان بیا ځلې د ترهګرو ډلو پر امن ځای بدل شي. د ایران د اسلامي شورا د ملي امنیت او بهرني سیاست د کمیسون دویم منشي دغه ادعا په سیستان او بلوچستان ولایت کې د ناامنیو لپاره خېدو وروسته کړې دي.